پوهیږئ د ټیک ټاک حقیقي ځواک هغه وخت پیلېږي کله چې ستاسو ویدیو چټک فاریو واخلي خو ولې ستا ویدیو یوازې 100 یا 200 ویز راوړي هغه هم په داسې اپ کې چې هره ورځ 100 میلیونه فعال یوزران لري ټیک ټاک هره ورځ له 100 میلیونو څخه زیاتو خلکو ته ویدیوګانې ښکاره کوي خو پوهیږئ یوازې یو راز ستا ویدیو لسګونه زره خلکو ته رسولی شي یو داسې ټریګ چې ډېری خلک پرې نه پوهیږي همدا راز نن زه تاته ښیم خو تر هغې وړاندې تاسې دا ویدیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ راځو د موبایل سکرین ته خانو ګرانو ملګرو راځو د ټیک ټاک اپلیکیشن راخلاصو وګوره په 3 ډاټ باندې کلیک کړو لاندې سیټینګ برخې ته راځو پر همدې ډول دا د ټیک ټاک آی ډي دا غواړو سیټینګ برخې ته لاړ شو تاسو لیدلی سئ د پرایویسي اپشن باندې کلیک کړو لومړنی اپشن موږ تاسو سره دا پرایویسي د دې اپشن د کلیک کولو وروسته موږ تاسو ته یو بله صفحه خلاصیږي لومړنی اپشن به تاسو آپ کې چیرې تاسو سره ان وي پرایویټ اکونټ دا به تاسو آپ کې تر څو پبلک سي تاسو اکونټ د دې نه وروسته دوهم اپشن ته راځو سجیسټ یور اکونټ ټو ادر همدا اپشن کلیک کوو دا دواړه اپشن به تاسو آن کړئ پر دې ځای کې تر څو ستاسو اکونټ هغو ملګرو ته سجیسټ چې کوم چې نوي ټیک ټاک ته راځي په همدې ترتیب سره دا دوهم اپشن هم د ځان سره آن کوو تر څو تاسو له فیسبوک سره یو ځای لاګین سئ ټیک ټاک ته هغه ملګري چې فیسبوک کاروي هغې ځای څخه به تاسو ته اپلوډ راځي او تر څنګ به ستاسو ویډیوګانې ویوز ترلاسه کوي دا اپشن تاسو آن کړئ له فیسبوک سره یو ځای ټیک ټاک کنیکټ کړئ د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته راځو لاندې په دې کې چې کوم سیټینګ نور راځي هغه هم تکمیل کوو تر څو دا ټول بشپړ کړو په ویور هیستري باندې کلیک کړئ دا اپشن ځان سره آن کړئ له دې نه وروسته موږ بیک راځو کومې نورې اپشنې چې پاتې هغه هم پوره کوو فالوینګ لیست ته راځو دا به تاسو آن لیمې کوئ هغه څوک چې تاسو فالو کړي دي یوازې به تاسو ته ښکاري نور اشخاص یې باید ونه ګوري دا د ټیک ټاک یو له ښو اپشنونو څخه د حتمي آن کوئ اوس له دې څخه بیک راځو دغه یو اپشن موږ تاسو سره پاتې دا کنټرول ویورز راځو همدا کلیک کوو تر څو زموږ دا کوم ویډیو چې اپلوډ کوو دا باید څوک وګوري او څوک یې ونه ګوري دې اپشن د کلیک کولو وروسته دا تاسو آپ کړئ تر څو هر شخص تاسو ویډیو وګوري که د هغه عمر 10 کاله وي یا 13 کاله خو تاسو دا اپشن حتمي آپ کړئ تر څو تاسو زیات ویوز ترلاسه کړئ د دې اپشن ته آپ کولو وروسته راځو یو ځل بیا د ټیک ټاک اپلیکیشن راخلاصو بره پر اکونټ برخې باندې کلیک کړو ګرانو ملګرو تاسو لیدلی سئ دا اکونټ نمبر او دا هم جیمیل آی ډي ده د افغانستان نمبر د ولادت څخه زه اوس یوه ویډیو اپلوډ کوم چې دا څومره ویوز ترلاسه کوي آیا په رښتیا دا ویډیو وایرل کیږي یا هم نه وایرل کیږي راځو په دې پلس اپشن باندې کلیک کړو دا ویډیو ما انتخاب کړه په نیکسټ بټن باندې کلیک کړو کله چې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ نو ډېر ملګري دلته عنوان نه لیکي کله چې تاسو ویډیو اپلوډ کوئ حتمي دې ته ټایټل ورکړئ چې دا ویډیو د کومې موضوع اړوند ده زه ورته لیکم خبرونه د ټایټل د لیکلو وروسته په د هیشټیګ اپشن باندې کلیک واخلئ د خپل ټایټل اړوند هیشټیګ یې انتخاب کړئ څومره چې هیشټیګ یې زیاتې وي د همغومره امکان د دې لري چې ستاسو ویډیو وایرل سي د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته راځو پر نیکسټ بټن باندې کلیک کړو پر همدغه ډول به دا صفحه تاسو بشپړه کړئ په پریویو اپشن باندې کله چې تاسو کلیک واخلئ تاسو به پر تیمنل یا په پریویو اپشن کې هغه ځای انتخاب کړئ کوم چې لا غوره وي او ستاسو پر تیمنل باندې دلالت کوي د یاد اپشن د کلیک کولو وروسته راځو پر نیکسټ بټن باندې کلیک کړو په دې کې دا کوم نور اپشن چې دی تاسو په پر دې باندې کلیک واخلئ لوکیشن تاسو مان کوئ تر څو که چیرې تاسو د هیواد افغانستان څخه دا لوکیشن آن کړئ نو بیا تاسو ویډیو باندې ویوز کم راځي لوکیشن آپ کړئ او بل دوستانو ایوری ون کن ویو دس پوسټ دا اپشن حتمي آن کړئ یا ځینې ملګري دا اپشن آپ کوي یوازې هغه ملګري دا ستاسو اپلوډ شوي ویډیو ګوري څوک چې تاسو فالو کړي یاستئ دا اپشن تاسو آن کړئ تر څو زیات ملګري وګوري د دې څخه وروسته دوستانو یو ځل بیا بیک راځو دا هغه طریقه ده چې تاسو کولی شئ خپله ویډیو انتخاب کړئ د اپلوډ پر مهال اوس راځو په دې اډ ساوند باندې کلیک اخلو تاسو به هغه ساوند انتخاب کړئ کوم چې زیات پر ټیک ټاک کې کارول شوی وي یو وایرل ساوند ډېری ملګري ویډیو اپلوډ کوي مګر ټرینډینګ ساوند ورسره نه یوز کوي که چیرې تاسو دلته یو ښه ساوند انتخاب کړئ نو دغه ساوند چې څومره زیات کارول کیږي ستاسو ویډیو به همغومره مخته ځي د دغه ساوند انتخابوم او له دې نه وروسته پر ویلیوم اپشن باندې کلیک اخلم دا ویلیوم بیا تاسو انتخاب کړئ چې څومره ښه ښکاري پر همغه اندازه باندې راځو پر نیکسټ بټن باندې کلیک اخلو او دا ویډیو له دې څخه اپلوډ کوو زموږ ویډیو د اپلوډ پر مهال د تاسو لیدلی سئ دوستانو 93% اپلوډ شوه پر دغه ډول تاسو کولی شئ چې د ټیک ټاک څخه یوه ویډیو اپلوډ کړئ که چیرې تاسو پر همدغه طریقې باندې مخته لاړ سئ او ستاسو ویډیو
کوالټي کنټینټ ښه وي نو حتمي به دا ویډیو وایرل کیږي. او تر ټولو مهمه دا ده که چیرې ستاسو پر یوه ویډیو باندې څومره کلیک راځي څومره لایکس پرې راځي پر هماغه اندازه به ستاسو ویډیو زیات ویوز ترلاسه کوي. او تر ټولو غوره اپشن پر ټیک ټاک د الګوریتم دا ده چې تاسو باید پر یو ټاپک باندې کار وکړئ. که هغه خبرونه وي نو منظم خبرونه اپلوډ کړئ. داسې نه چې یوه ویډیو د خبرونه بله د فیسبوک او دا ډول ویډیوګانې بیا ستاسو نه وایرل کیږي. یو ټاپک انتخاب کړئ پر همغې مخ ته لاړ شئ. زموږ دا ویډیو تر همدې ځایه او حتمي لایک ورکړئ او چینل سبسکرایب کړئ.